ناوخته کې چې کور ته راغلم بیګا ناوخته کې چې کور ته راغلم مور می شکیش ولا را پاسېدله زما جبونه یې زر ولټول هیڅ یې پیدا نه کړل بس یو کاغذ و هغه کاغذ کم چې اوتا را کړی ما لا په برندو سترګو نه ولوستی مور می شورو شوله ستا خط یې لوستو زه یېرېدمه چې مور پوهیې نه شي زر مې حمله وکړه کاغذ باندې شکر دی ټول مې ترې راواغستو خو لږ ټوکړه ورسره پاتې شوله زه یېرېدمه چې مور پوهیې نه شي خو هغه لږه شان ټوکړه کومه چې زما د مور په لاس کې پاتې شوله هغه ټوکړه څه د کمال ټوکړه وه هغې ټوکړې راله کار وکتلو په هغې دا ټپه لیک شوې وه چې نوره په کور د ټینګې نه یم مور ته دې وایه چې جرګه راولېږي نه مننه اوس به ژوندی ومه د چا په خوله به مړی نه وی اوس به ژوندی ومه د چا په خوله به مړی نه وی که د وختونو سیلاب ستا د خوا نه وړی نه وی اوس به ژوندی ومه د چا په خوله به مړی نه وی که د وختونو سیلاب ستا د خوا نه وړی نه وی رقیب غمازو به ټپکې راته نه وهل خو رقیب غمازو به ټپکې راته نه وهل خو زما مرۍ ته که د چا د وادي پړی نه وی رقیب غمازو به ټپکې راته نه وهل خو زما مرۍ ته که د چا د وادي پړی نه وی اول خوشحالم خو دوکه شوم او تیر وتم اول خوشحالم خو دوکه شوم او تیر وتم اوس پې خفه یم چې د دې معاشرې غړی نه وی او بې وفا یاره که په یو رګ دې پوه شوی هم وی بې وفا یاره که په یو رګ دې پوه شوی هم وی سړی به نه وم که مې زړه در لدر کړی نه وی چې زړه ته مې یوه سړیکه بیداره پرېوته چې زړه ته مې یوه سړیکه بیداره پرېوته له سترګو مې د درد اوښکه بېواره پرېوته ساده وه نابلده وه د ښار خوی پکې نه و ساده وه نابلده وه د ښار خوی پکې نه و هغه ځکه د خلکو د مایاره پرېوته زما له غمه دم ور پکې نه و سا بې سا وه زما له غمه دم ور پکې نه و سا بې سا وه زما په یارانه د کور د کاره پرېوته د غره د یخه غږ پې د مین لالي تر غوږ شو د غره د یخه غږ پې د مین لالي تر غوږ شو یوه یوه ګورګوره ترې په لاره پرېوته ما ستا د مینې یو حال کې د پریښې نوم وانغست ما ستا د مینې یو حال کې د پریښې نوم وانغست زما که په لمن د تومت داره پرېوته همزولو چې به ویل ورته تاج تور دی تاج بدرنګ دی په ځمکه به هغه سمه د قاره پرېوته څه شعرونه نور زاړه شعرونه دي خو د موقع محل سره چې کومه سپاره کې وایي یخ واشه او دی خواشه هلکانو ته ډالۍ دی چې کومه سپاره کې وایي یخ واشه او دی خواشه کومه عقیده کې وایي یخ واشه او دی خواشه ما ورله د غره ګټې په دې ولو راوړي دي ما ورله د غره ګټې په دې ولو راوړي دي نن په میکده کې وایي یخ واشه او دی خواشه او دا سړی لږو پوښتۍ بلنه چا ورکړې ده دا سړی لږو پوښتۍ بلنه چا ورکړې ده دا چې په واده کې وایي یخ واشه او دی خواشه او مرګ د تاج یې واورېدو نو خپې بله یې منډې کړې مرګ د تاج یې واورېدو نو خپې بله یې منډې کړې لار ګوري کوڅه کې وایي یخ واشه او دی خواشه او ستا په ښایست کې به نامه د بقا هم نه وي بیا ستا په ښایست کې به نامه د بقا هم نه وي بیا وخت چې راځي راځي په مونږ کې به سا هم نه وي بیا ستا په ډولۍ به د لالا دپاره ډېر خلک وي ستا په ډولۍ به د لالا دپاره ډېر خلک وي زما په لاش به یو سړی د جړا هم نه وي بیا چې جنازه دې د کور مخې ته پرته وي صیبا الله دې وکړي چې یو ځای کې ملا هم نه وي بیا دا یو پیغام مې د رقیب غوږو له ورسوئ دا یو پیغام مې د رقیب غوږو له ورسوئ که زما نه شوله هغه به د چا هم نه وي بیا ډېره مننه